السلام علیکم مینوال بیدار بخ بدر مد جانان ٹی وی نا امید لرم جتا سو بروغ جوړ خا خوشحال آباد صحیح او د صحت جامع به مو پتن وی نننی پروگرام کې بستا سر خپل یو غزل شامل کما د زړګي سر د زړه درمان چرته دی د زړګي سر د زړه درمان چرته دی هاغه زما د ژوند ارمان چرته دی د زړګي سر د زړه درمان چرته دی هاغه زما د ژوند ارمان چرته دی زپری مین سر نه تر خپو پوریم زپری مین سر نه تر خپو پوریم زما جانان زما جانان زما جانان چرته دی زی په خوب کې مسلسل وینما زی په خوب کې مسلسل وینما هاغه زما مهتابان چرته دی زی په خوب کې مسلسل وینما هاغه زما مهتابان چرته دی پریو زما د زړه دنیا آباده پریو زما د زړه دنیا آباده زما د زړه کړو کور وران چرته دی پریو زما د زړه دنیا آباده زما د زړه کړو کور وران چرته دی ځان به ته خاورې ری جوړوي د یار دیدن دومره آسان چرته دی ځان به ته خاورې ری جوړوي د یار دیدن دومره آسان چرته دی زی په خو کې چې ځان پروت وینما زی په خو کې چې ځان پروت وینما هغه د بدر لوړ اسمان چرته دی زی په خو کې چې ځان پروت وینما هغه د بدر لوړ اسمان چرته دی زه بیدار بخت یم فقیر د در زه بیدار بخت یم فقیر د در په زړه مې راج کوي سلطان چرته دی ډېره ډېره مننه مینهوالو که غزل هم خوښ شوی وي زما چینل جانان ټي وي ځان سره سبسکرایب کوي او لایک کوي او د خپلو ملګرو سره شیر هم کوي د داسې ښایسته غزلو دپاره تر بلې ویډیو ما به در بخ بدر له اجازت راکوي د خدای په امان